تاسو خو مسلمانان یې کنه کنه دا قرآن هم دې طلباو له په میراث کې ورکړی دی چې ګوتې ورنه وړئ بس موبایل کافي دی تکړه شئ ټوله شپه د موبایل په بد نظرۍ کې تېره شوله سهار کې د جومات ویران پروت دی چې ما داسې وکتل نوي قرآن شریفونه وایي تاسو پکې سبق نه وایئ وی مولانا صاحب زما پلار نوی کور جوړ کا او موږ پکې غټ سکرین ولګاو نو مور مې راته وی چې دا قرآن شریفونه جومات لوي بې ادبي ده ننم ما یو جومات کې د قرآن شریفونو الماری را کولاو کړه جولاګانو پې جالې اچولي دي بله ورځ موږ یو دوکان کې ملګرو میلمانه کړو موږ سره به چیس کوي څه نوجوانانو زموږ ملاقات لرالل ما داسې کتل نو هغه دوکاندار سره یو قرآن شریف پروت و داسې یو قرآن شریف زما مخې ته پروت و ما چې قرآن شریف ته وکتل زړه کې مې درد پیدا شو هغه نوجوانانو ته مې ټول راشئ دې خوا چې ټول زما خواله راغلل ما موبایلونه راوباسئ ټولو خپل خپل موبایلونه راوویستل کنه ما ته وګورئ والله د الله په ذات مې د قسمي د زړه د درد نه درته وایم ما په هغه موبایل باندې داسې ګوتې راښکلې کنه دوړې پې نه وې والله دوړې پې نه وې په سکرین باندې دوړه په نظر نه راځي بیا مې قرآن راواخیسته چې داسې مې پې لاس راښکمئ دا وګورئ دا تاسو څنګه برداشت کوئ دا ګردونه دا راواخلئ دا وفادار دی دا د خپلې زندګۍ منشور وګرځوئ دا وفادار دی ان الله يرفع بهذا الكتاب عزت پدے کے دواړو جهانونو کامیابی پدے کے وفادار دمر دے زن کدن کے مر گرے قبر کے مر گرے میزان کے مر گرے پولیس سرات کے مر گرے جنت تبر صدر سر داخلی کی دمرا وفادار دے کنا زما بیانو مالے چټای راکړه وای ناروې زمون قرآن وسوځو په دې بیانو کا مې به حرمتي کړی دا زو بیانو کم خو ته چې کور ته لاړ شي او تاخ کې د کوم قرآن شریفي خیره لګې راواخله څومره دوړې به پرتې دي ورشه دا ګردونه تې لږ وڅنډه بله ورځ یو مشر راغی مولانا صاحب لاس می تنگ دی روزگار می ټپ ولاړ دی بچی می یو بل سره جنگونه کوي ای ښځه خپه مور خپه پریشانۍ چې کوم بوټي ته لاس اچوم وی د بېخره پسې راوځي دومره تنګ شوی یم قرضونو کې پټ شومه خودکشۍ ته جوړ شوی یم بچي مې نافرمانه دي څه وکړم داسې یو ساعت سوچ کې ومه اسې مې دې ذهن ته یو خبره راله مې د ساري مونځ ته اوچتېږي و که نه وایي مولانا صاحب یاد مې نه شي چې د ساري مونځ ته اوچت شوی یم تا خو خپل الله خفه کړی دی تا خو د خپل رب د حکمونو نه انکار کړی دی ومن اعرض عن ذکره فإن له معیشة ضنکا زما د حکمونو نه انکار کوئ زه به ستاسو زندگی تنګه کم اکانمي معیشت به درله تنګ کم نن دغه وجه ده هر یو مشر غمجن پریشانه هر یو انسان پریشانه اوس موږ په دې لاره راتلو وګورئ دې ونو بوټو ته څومره ګردونه پې پراته دي څومره دولې پې پرتې دي دغه دولې دغه ګردونه زموږ په دې زړونو پراته دي یو بزرگ ولی نه چا تپوس وکړو الله به څنګه خوشحاله شي کومه لار اختیار کم چې زه جنت له لاړ شم هغه ورته ډېر ښکلی نصیحت وکړو الله دې وکړي چې زموږ سمجھ ته راشي وی کوشش کوه چې څوک الله ته ستا شکایت ونه کړي
कोशिश कवा ख्याल कवा दलता दम और कदम द्वाड़ा पर हिसाब दी पल गलत पलार मकतब हिसाबा असिन सोक द शपेरा उचत शी औ उजाड़ी खपल अल्लाह ता इत्तक दअवत अल मजलूम द शपेरा उचत शी खपल अल्लाह ता उजाड़ ची अल्लाह से दन तंगमा दन जमा पुख्तना वका अबाजी मजलूम इंसान चाहते हुए अल्लाह दी दर सर पुइशी कना दा शोदा खान वर्ता वो खान दी वही जमड़ाल ते बगूर हुई काशी बंग दखबल कुरान पर मिजाज पोई दले इल्ला बच्चा रब्बे कल शदीद गुरा पकड़ सखदे वला यूसिक वसाक़हु अहद अल्लाह जिसंग तड़ल के दासी बल सोक नशी वारा पकोला वगन वला युअज़्ज़िब अज़ाबहु अहद अल्लाह से जिसंग अज़ाबु न दासी बल चासर नश्ता दे खड़ी दी मुंखो मेलमानो रागलू बयान बहुशी और वापस बजू दो गोरदा कारी से नौजवान दे सुम्र कम उम्र दे और दे बयान नमक के माँ सराल तनासो तद पजीजल के जिस्ता सो दे बचो द पारा कम दर्द पट देनो आगा पागा अल्फाजों के माँ महसूस का संग बदा दाखलक दा खपल बची रावली उदल तबे मा सरकी नहीं इज्जत हाफिजान जोड़ कम एदास्ता सो खैर ख्वादी दा उलमा जमात दी सीधा नास दा खबर याद साथे दा खैर ख्वादी औ दा दे खबर इज्जत सिमारिम स्तासो स्ता बचे दी मिंबर पदी मिंबर बांधी के नवल ख्वाड़ी पदी मुसलाय वत्रवल ख्वाड़ी दादा फिकर दे वरसरा ब्याह में दमीने इंतहा गोरा जान का खपा जमा जुड़ा गोरा जमा पशांति पदी सोख यादवी ऐनन पताला शोदा दुनिया गोरा मंग सारा दिनो मंग सरे कदर नश्ता दे या वक्त बदा से राशि ब्याबद्वीन नहीं मंग बकदर कवल वाड़ू नबशु कवले ए तब मुंस कवल वाड़े नबशी कवले तब सदकवर कवल वाड़े नबशी कवले यकूलु या लैतनी कद्दमतु लिहयाती या वक्त बदा से राशि द तौबे दरवाजा बंदशी या वक्त